وهي الأخلاق بابكم. قال موسى بن عقبة كان في شوال سنة 40. وبه قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله قال أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم عرضه يوم أحد وهو ابن 14 فلم يجده، وعرضه يوم الخندق وهو ابن 15 فأجازه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب غزوة الخندق وهي الأحزاب. دې متعلق مختصره غونډه واقعه درته ویم او غدا ده چې احد جنگ شو، نو په احد د جنگ نه پس ابو سفیان یو اعلان وکړ، وی موعدنا العام المقبل البدر، چې آینده کال به بدر کې روزه جنگ وکړو. دا اعلان یې وکړ او یا کسان صحابه اجله شهیدان شو، د کافرو سترګې لږې سرې شوې او دې خواته یهودیان هم د حضور پاک سره او مسلمانانو سره بغض لره. نو یهودیان هم خوشحاله شو چې د بلا مسلمانان او یا کسان شهیدان شو. نو د بنو نذیر چې کوم حضور پاک شړلیو، تاسو تمام مخکې ویلو چې بنو نذیر دا نبی علیہ السلام مبارک دا غدر د وجه نه مخکې تیر شوی چې د میچنې پلې پرې راغورځاوه. رسول الله مبارک شړلی، اکثر یې خیبر ته تللی و. نو د خیبر یهودیان او بنو نذیر د دوی یو مشر حیی ابن اخطب دی لاړ مکې ته او هغې یې راودت کارل د مسلمانانو په خلاف چې تاسو راشئ په مدینه حمله وکړئ او موږ به هم در سره شو، مسلمانان به ختم. وی موږ خو لږ جو که نه، موږ خو دوه څنګه غونډ لاړ شو په مدینه به حمله وکړو. دې وخت کې خو مسلمانان زیات شوي هم دي. نو حیی ابن اخطب ورته وویل چې زه دله د کسانو بندوبست کوم. نو د ده زوم و کنانه ابن الربیع هغې غطفانیانو پسې ولېږه، ما پرون درته اشاره کړې وه، او غطفانیانو ته یې وویل چې تاسو راپاسئ د مسلمان خلاف د مکې خلکو سره ودرېږئ او موږ اجرتي قاتلانو وی موږ به درله د خیبر چې څومره کجورې دي د هغې نیمه هر کال درکو، د شوکې وخت به راځئ نیمې کجورې به وړئ. بس هغې خو لالچ کې رالل، هغې وی ډېره ښه 15,000 ښه مضبوط کسان به موږ درکو، د اهل مکه سره به یو ځای شي، په مدینه به حمله وکړي. لیکن زما وروڼو خبره دلته واورئ چې دا یهودیان لاړل او د مکې خلک یې راوچتول. اهل مکه وړه کې سوچ وکړه چې دا یهودیان هم اهلي کتاب دي او مسلمانان هم اهلي کتاب دي. څنګه چې مسلمانان موږ ته مشرکین او کافر وایي، یهودیانو به اوسه پورې دا خبرې کولې. نو دوی څنګه موږ پسې راځي او موږ پاسئ، څه سازش نه. نو لاول ته ورغې معلومات داخل. نو دا حیی ابن اخطب سره د خپل وخت ودی کېنول، لاول یې د تپوس وکړو، وی موږ دا ووایه چې مسلمانان په حق دي که موږ په حق یو؟ وی تاسو وی نه رښتیا قسمیه به وایه. نو قسمونه یې ورته وخوړل چې تاسو په حق یې، مسلمانان په حق نه دي. لږ یې مطمئن شو. او قرآن شریف کې الله په دې آیتونو کې دې ته اشاره کوي، څنګه دي یؤمنون بالجبت والطاغوت یقولون هؤلاء اهدى، څنګه دی آیت؟ هؤلاء اهدى من الذين آمنوا سبیلا. دا آیت نازل شو دی په حق کې. بیا هم د هغې پوره اطمینان راغلی
یاره اسې نه تاسو اهلي کتاب هغه اهلي کتاب څه سازش راته جوړ نه کړې او نه تښتې وی سخت ستاسو پسې اعتماد راځي وی بیت الله مخکې به قسم کوو نو د مکې د مشرکانو سرداران او دا خلق دا حوی ابن اخطب او د ملګري یهودیان د بیت الله غلاف ته وردن نشو او بیت الله پورې ځان پیوس کو او قسمونه وخوړل چې تر څو په موږ کې یو قسم باقي وي نو موږ به نه تښتو مسلمان به ختمو دلته خدا معاهده وشو اخواته ابو سفیان لښکر راوچت کړ 4 زره د هغه لښکر و 4 زره ښه مسلح 15 زره غطفانیان شو کم و بیش به وویم دا 9 زره شو کم و بیش به وویم ځکه بعضې حضرات 10 زره یادوي او 300 کسان شاه سوارانو پکې نه او 300 ښه مضبوط او زر پکې اوښانو دا مسلح لښکر دا روچت شو او د مسلمان خلاف په مدینه د حملې اراده ولرله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اطلاع راغله او اطلاع بیا چارو رسوله حضرت عباس رضی الله عنه پیغمبر علیه السلام میټینګ راوغوښته چې څوک ځکه چې کوم تعداد یې ما ته ښولی دی نو هغه تقریبا 10 زره دی او دې وخت کې مسلمان خو لږ زیات شوي وو خو دومره خو نو 3 زره تقریبا حضرت سلمان فارسی رضی الله عنه یو مشوره ورکړه وی دا الله رسول چې زمونږ په فارس کې دا مسئلې کې دشمن زیاتی او په کلي ورخیږي او حمله کوي نو موږ یو خندق کنو یو ځای انتخاب به وکړو یو خندق به وکنو موږ به د خندق نه دننه یو دی به راشي بار به دی به ناکام شي داره رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خوښه شو نو انتخاب یې د کوم ځای وکړو د جبل سلع دا 2 غټ غرونه دي مدینه شریفه کې یو احد دی یو سلع ده جبل سلع انتخاب یې وکړو چې موږ به د جبل سلع په ذیل کې په لمن کې د هغې سره خوا کې دیره شو او د ځان نه به د جبل د یو څوکې نه شروع کړو بلې څوکې پورې یو خندق به وکنو فایده به یې دی چې په غر خو دشمن راختې نشي او که راخیږي نو ټول په ایړه نشي راتلی موږ به یې په کاڼو ولو په غر چې سړی راخیږي ډېر ګران ځکه چې په څوکه دې ورته 2-3 چوکۍ جوړې کړې نو 1000 کسان هم نشي راختلی تی په غشو هم ویشتی شي تی په کاڼو هم ویشتی شي خو نشي راخته ځکه به صعود کوي او که هغه به په توره او په نیزه او په غشو غزار کوي نو موږ به ورته 2-4 چوکۍ د غرونو په څوکو جوړې کړو او څه کسان به دیره کړو چې دی راختې نشي او مخامخ به خندق وکنه د خندق پیدا به دی چې دی به نشي راتلی د آسونو نه به اخلاص شو اس په خندق نشي پورې وتی د اوښانو د لښکر نه به اخلاص شو هغه نشي پورې وتی باقي پاتې شو پیاده نو پیاده چې راځي موږ به ورته ناست یو که نه دی په خندق خو ټوپ نشي والی دونه خندق به که نه چې ښه اوږد سړی هم ترې ټوپ نشي والی او که راځي موږ خو لاسونه روغ دي په کاڼو په غشو به یې ولو دی به کوزیږي خندق ته بیا به راخیږي د پلار به بچ لاړ شي یو څیز پاتې شو چې هغه د غشو یا د کاڼو په ذریعه یو بل سره جنګ دی نو هغې کې د لږو د ډېرو رسو تمیز نه کېږي د حضور پاک نه یې خوښه شوه او جبل سلع هغې ته صحابه کرام منتقل کړل او د خندق کودی یې ورته وښوله چې شا به یې تکړه شي شروع کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله کونټۍ مبارکه ورته کر خراخ کړله 3.5 میله اوږد خندق یې وویست 3.5 میله او دومره جوور که دومره جوور چې اوبه پکې راووتې او دونه پلن که چې اس او اوښ هم که راوزغلی ټوپ ته نشي والی
یو لسو کسانو ته یو روایت کې راځي 10 ګزه او بل کې راځي 40 ګزه دی او سپاره تقسیم یې وکړه ستاسو د 10 کسو دغه ځای دا به تاسو کړی نو چې د 10 ګزو 10 ته 10 ګزه شي نو آسان شو جي یو سړي په سر یو ګز کنیستر لالل او ځمکه د مدینې نرمه ده د مکې ځمکه سخته ده د مدینې ځمکه او قاب د پټۍ دی نو هغه نرمه ده او که 10 ته 40 هم شي نو د یو کس په سر څو راځي لکه 4 ګزه نو زراعه یعنی 2 ګزه شو لږ معمولي شی بځې لګیا شو خندق یې وکنه اوس ورونو د خندق خاوره به کم طرف ته اچوله چې کم خوا مسلمانان دی هغې طرف ته نو ګوره چې خندق ته 2 ګزه وکنې نو خاوره 4 ګزه ځای پوله جوړېږي خاوره خو پرې کنه نو څه خندق لاندې لاړ او څه د هغې خاوره راله نو نورم دغه شو اوچتوالی راغی او د دې خاورې شاته د مسلمانانو دپاره پوره دغه پیدا شو هغه څه ورته ویې لکه مورچې شو بس اوس هغوی ته خو مورچه نشته او دوی ته مورچه ده دا خندق په څومره ورځې کې تیار شو بعضې حضرات 15 ورځې یادوي بعضې 60 او بعضې 40 ورځې هېڅ پروا نشته ممکن ده چې اجمالي ته ور 15 ورځې لګېدل او بیا چې صفایي کوله نور هم نو 60 دی وي او چې بیا ته خاورې مورې غاړو ته برابرولې نو 40 شي دا خندق تیار شو مسلمانان دلته منتقل شو او زنانه یې په مدینه شریفه کې په یو قلعه کې بندې کړې چې په زنانو څوک رانشي او حسان ابن ثابت رضی الله عنه یو څو کسان بوډاګانې ورسره پرې خاصم په ښځو کافرانو قانون ده چې ښځو ته به یې غږ نه کوو که جنګ کې به ګیرې شي بیا به یې وړلې غنیمت به خو داسې به په ښځو نه ورتلل کافر رالل او د هغه چې رالل خندق یې ولید حیران شو چې دا څه مسله ده د خندق نه یې ګیر چاپېره چکر یې ووهلې خو په تحیر کې و چې دې سره به کوو څه په دې خو مونږ ورتې نه شو ورلو په هغې مورچې ته به ناستې په کاڼو ولې په غشولې کوزېدې نه شو خو ځان په خپله تړل دی دا به څه کوو په غرونو هم چوکۍ دي په هغې هم نه شو راتلی څه کافرانو یو میاشت تقریبا یا څه کم و زیات به ووایم محاصره وکړه او څوک 15 ورځې یادوي هېڅ ته جوړه نه شو دې درمیان کې یو د غطفانیانو یو کسو نوم یې نعیم ابن مسعود نعیم ابن مسعود هغه پټ راغی رسول الله مبارک له د شپې ملګرو چې ولید چې دا خو د غطفانیانو دی هغوی ته اشارې ورکړې چې زه ګورې مسلمان یم ما له لار راکړي خریره ښه ده حضور پاک له لاړ وی صاحب لاول خو کلمه شهادت ویم زه مسلمان شم خو یهودیانو ته او غطفانیانو ته او کافرو ته زما د اسلام لا پته نشته نو که ماله څه اجازت ته دروغ راکې نو زه دا قوم دنه تنبوم هغې وی اجازت دی الحرب خدعتو وی لاړ شي دې وخت کې اوس د یهودیانو پسې دې مشرکانو سوال جوابونه لیږل چې مونږ خو رالو ظالمان اوس تاسو راشئ که نه تاسو خو نه راځئ هغوی نن سبا کوي شش و پنج کې پراته دي دا نعیم ابن مسعود لاړ او یهودیانو سره پټ میلاو شو ما پیژنې نه زه د غطفان د پلانکي د هغه یم خو دا ده چې زما د زړه نه تاسو خوښ یې تاسو اهل کتاب یې مونږ خو مشرکین یو نه مې سره مینه شته نو یو خبره درته کوم سوچ وکړئ دا هغوی خو خندق وویسته ته کولی نه شي د مسلمان تا ورته پته ده په خندق دوی ورتلی نه شي هغوی بار نه راوځي نو سبا له تاسو ته وایي چې راشئ زموږ مدد وکړئ او که نه وایي مونږ راغوښتي دي مونږ پسې راځي وایي یو کار وکړئ دوی به لاړ شي واپس مدینې ته او تاسو مکې ته او تاسو به دلته پاتې شئ مسلمانان به درته برابر به مو کړي سوچ وکړئ هغوی خو به لاړ شي جنګ کې به ناکام شي
هم غطفانیان او مشرکین د مکې او تاسو کې ګاونډ کې دا بنو قریظه و ښه دا کم یهودیانو ځکه بنو قینقاع هم مخکې شړلي دي او بنو نذیر هم شړلي نو چې بنو نذیر یې وشړل بنو قیر تاسو ورته څه یې نو یې بیا نو وی چل درته ښیم وی داسې وکړئ چې تاسو له دا مشرکان او غطفانیان راشي او درته وایي چې روځئ که نه نو تاسو ورته ووایئ چې مونږ روځو خو مونږ یریږو هسې نه چې تاسو وتښتئ او مونږ یوازې پرېږدئ تاسو خو به ځای مونږ خو ګاونډ کړي او مونږ به برابر کړي مونږ له ګارنټي راکړي هغې وایي څه ګارنټي تاسو به ورته چې یو څو مشران مونږ سره ضمانت کې راکړي که تاسو مشرانو سره راکړي ضمانت کې مونږ سره پرېږدئ چې تاسو نه تښتئ ولې که تښتئ مونږ سره دا بیا وجب یو څو مشران راکړي او مونږ سره ضمانت کې دلته ناست دي چې مسلمانان ټول مړه کړو خپل مشران به در پرېږدي مونږ درځو خو مشران راسره کښېنوئ دا ورته ووایه دلته دوی ته دا ووایي هلته لاړ او مشرکان او غطفانیان هغوی ته خو لا پته نه وه چې دې مسلمان یې راغونډ کړل یاره هغه یهودیانو خو مونږ راوغوښتو هغه د سپېره بچي خو مونږ له راونوتل مدد او لا یو خبره مې اورېدلې ده هغې وی څه وی یهودیان پټ میلو دي مسلمانانو سره هم اهلي کتاب دی او دویم دې په دوکې راوستو وی دا دې څه وی نعیم وی خو تاسو ورشئ پته به راته ولګي اوس پسه چل ستاسو یو څو سرداران نیول غواړي مسلمانانو له ورکوي پته به راته ولګي وی دا دې څه وی مونږ خو هغې راوستل وی لاړ خو شی دوی یو څو اکرمه ابن ابي جهل او یو څو کسان لاړل چې لاړل یهودیانو ته تاسو به کله راکوزېږئ روضې به روضې که نه وی نه سبا د خالي ورځ ده او د خالي ورځ په باندې مونږ جنګ نه کوو نو مونږ به د یکشنبې د اتوار پر تاسو سره مدد کوو خو یاره مونږ یریږو څنګه هسې نه چې تاسو وتښتئ مونږ ورته پرېږدئ د مونږ خو کلی بیا په مونږ نخرې کوي وی سوال نه پیدا کېږي وی ښه مونږ سره څه ګاڼه کېدی وی څه ګاڼه یو څو مشران بس هغې خو پوه شو چې نعیم ټیک وایي خر بچو مونږ هم راوستو مونږ سره هم قسمونه وکړل اوس دا قصې کوې بس هغې صاحب من لاړل بس هغوی وی چې بس دا یهودیان هم خفیه د مسلمانانو ملګري دې سره یې نور هم خپې وجړه قیدل او بیا دې بنو قریظه یو خیانت وروستو کړی دی دلته خو بچ شو که دلته خو یې ونه کړو وروستو خو هغه درته نن نه یم سبا به درته انشاءالله العزیز ووایم څو ورځې په کاڼو لوټو جنګ وشو دوی به هم کاڼې ویشتل هغوی به هم ویشتل او دوی به هم غشي ویشتل هغوی هم ویشتل نو یو دوه ورځې پکې سختې وې هغه دومره سختې وې چې مسلمانانو د ماسپښین مازدیګر څو مونځونه هم قضا شو ولې که مونځونه یې کول یارېدل چې دا کافران رانننوځي هسې نه مونږ په مانځه شو او دوی یو ځای ووینې او رادننه شي یا څه بل نو په کاڼو ویشتلو یو خوا بل خوا دا دوه درې ورځې پکې سختې وې یو غټ کافر و هغه چېرته یو تنګ ځای پیدا هغه یو څو کسانو ته ووایي وی راځئ مړه یو ځای به وګورو چې کوم تنګي ور به شو مبارزه خو به وکړو که نه مبارزه خو پېژنئ که نه عمرو ابن عبدود دا پکې یو مشر کافر و اکرمه او دا کسان وی خالد ابن ولید وی ور به شو نو دغه مبارزه جنګ خو نه کړي مبارزه خو به وکړو که نه یو څو به پکې مړه کړو مسلمانان که نه وی ډېر ښه خندق کې یو ځای څه معمولي غوندې تنګ و په هغې یې ور ټوپ کړې او دا کسان ورغلل مسلمانانو له خو درې نیم میله او لوی ځای و او یې هل من مبارزه ویشته څوک نو حضرت علي رضی الله عنه ورغی د عمرو ابن عبدود ته او چې څنګه ورغی او سره تورې مخامخ کړې په یو ټس یې هغه عمر او مردارې مسلمانانو چغې کړه الله اکبر او چې نور ملګري هغوی دوه خپلې دوه پردی وتښتېدل پوه شئ په خبره زموږ په کلي کې پخوا یو سړی هغه به یو خبره کوله وی چې د یو نه تښتي هغه غټ دوسي څنګه چې د یو نه تښتي غټ دوسي او چې دوو ته ودرېږي د هغه نه هم غټ دلبل نه
چې دوه ته ودرېږي وایي د هغه نه هم غټ دله بل ني بهر کې دغه مردار شو نورو تښتېدل یو بل کافر هغه په اس سورو وایي زه خو پې ورغلم ځان وجنم او اس پورې باسم او که زما اس پورې و تاسو هم راځئ اس یې روز غلو دا اسونه بلد کړي چې په خندق به ور ټوپ کړي لیکن هغه اس په خندق کې دننه پرېوت سټې مات شو مردار شو الله څه چلو کو الله طوفان او سیلی راوست داسې طوفان او سیلی راوسته چې د کافرانو خیمې یې اوچتې کړې څاروي ورته اوچت کړل سترګو کې ورته شګې واچولې او دوی اړو مشورې ته جوړ نه کړل نه رغه و چې په خپل څاروي سورېده او مکې ته تښتېده بس لړل ختم شو وتښتېدل حضور پاک وفرمایل الان نغزوهم ولا یغزوننا باس دا د دې اخري راتللو دې نه پس به دوی چته په موږ د حملې په اراده نه راځي او موږ ورپسې ځو دا څه مختصره واقعه وه د خندق چې درته مې وکړله او دې کې میانس کې څه وړې وړې نورې خبرې دي اب راته ذکر کوم اوس باب غزوة الخندق ولې ورته وایي ځکه چې دې کې خندق کنستلی شوی دی او غزوة الاحزاب ورته ولې وایي ځکه ډېرې ډلې د مسلمان احزاب د حزب جمع ده ډېرې ډلې د مسلمان په خلاف راغلې وې تقریبا 10,000 کسان ته جوړ شو په مدینې حمله کړې وه اوس دې کې اختلاف دی چې دا په 4مه هجره کې و که په 15مه کې و نو قال موسی بن عقبه موسی ابن عقبه امام د مغازي و دی په 100 هجره کې دی وفات دی 100 هجره کې د مغازي امام دی او كانت في شوال سنة 40 دا په شوال 4 کال کې و 4 هجري کې و سنة 40 من الهجرة دی دا وی او د سره دلیل شته دلیل یې څه دی وی په دې د علماو اجماع ده اتفاق دی چې احد په 3مه کې شوی دی په 2مه کې بدر احد په 3مه کې په 3مه کې نو چې په 3مه کې احد شو او عبدالله ابن عمر وی زه په احد کې شریک نشم ځکه عمر مې 14 کاله او په خندق کې اجازت راکړه ځکه عمر مې 15 کاله تاسو ته ما ویلو چې د جهاد د بلوغ څه شرط دی که یو سړی بالغ هم دی په 11-12 کې خو دې شرکت نشي کولی دی به کله شرکت کوي چې 15 ته ورسېږي بس ځکه وجود د قوت پکار دی د 15 نه کم د وجود قوت نشته د عقل مضبوطیا پکار ده چې عقل کې د سستی را نشي 15 نه کم د انسان عقل هغسې نه تجربه پکار ده 15 نه کم خو سړی ماشومې که بالغ هم وي نو تجربې نه نو دی وی په احد کې عمر زما 14 کاله نو حضور پاک پرې نه ښودم او په خندق کې مې عمر 100 کاله او 15 پرې ښودم نو ګوره دې نه څه پته ولګېدله چې خندق د احد نه 1 کال پس دی نو اجماع ده چې احد په 3مه هجره کې دا په څو کې شو په 4 لیکن نور جماهیر چې څومره مورخین دي هر څومره چې دي هغې ټول وایي دا په 15مه هجره کې دی دا خندق 15مه کې هغې وایي او که ته د دغې خبرې جواب کې هغه اسانه ده هغه په احد کې عبدالله ابن عمر 14 پوره نو 14م کې داخل و خو چې 14 پوره نی او 14م کې داخلي د 14 د پاسه څه میاشتې وړېدلې وي نو عموما خلک 14 یادوي او په خندق کې پوره او بیا د 15 کالو څو هلکه نو د دواړو منځ کې څونه فاصله شوه څه کم 2 کاله څنګه هلکه څه کم خو دوی کسر له اعتبار نه ورکوي خلاصه شو خبره وبه قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدث يحيى بن سعيد قطان عن عبيد الله ابن عبد الله بن عتبة بن مسعود قال اخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم کہ نبی علیہ السلام عرضا پیش کدل خپل ځان ته فرض د احد وهو ابن 4 د 14 کالو ابن په معنا صاحب مستعملېږي فلم یجزه وعرضه ځان ته پیش کړي یوم الخندق یوای دی نه چې چا تقاضا کوله ټولې پیش کړل چې چا باندې شک و چې عمر یې کم دی دی د 15 په اجازه نور په خبره خو رسېدی که نه
زو سر پسیشا. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز عن ابي حازم عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنهم قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخندق وهم يحفرون ونحن ننقل التراب على اجدادنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم لا عيش الا عيش الاخره فاغفر للمهاجرين والانصار. سهل بن سعد آخر من مات من الصحابة بالمدينة المنورة. قال كنا منغو سرد رسول الله صلى الله عليه وسلم فخندق کے وهم يحفرون او هم زمین صحابه تراجع کے ازمار قبل ذکر نرخا دے اختصار کرے دے صحابه کنستل کول او مونږ بنقل کول تراب د خندقنا په اولو چې شي جوړ شي بیا پچارت خورنوزی بیا به صادر کې اچه او چته با اکتات په دې د شا او د دې اوږې په میاس کې اولې ورته ووایي په اولو. فقال رسول صلی اللهم لا عیش دا صحابو له ترغیب ورکوي چې دې تنګ نشي لا عیش الا عیش الاخره یا خدا معنا چې کامل عیش نری مگر د آخرت د دنیا عیش څه دی دا ختمېدو والا دی فانی دی او د آخرت د عیش نه د جنت والا عیش مراد دی صحابه یادوي نو دا فانی دی هغه باقي دی کې تکلیفات دی هغې کې نشته نو یا خو کامل عیش ځکه جون خدا دی چې جون نه وي بیا مکلف ولیو بیا منکارونه ولې کول او یا د دنیا جون ناقص دی په منزله د معدومې وګرځاو. فاغفر اصل دا صرف فاغفر الانصار والمهاجره دا روایت بالمعنا شوی دی مهاجرین انصار یا الله وبخي دې دپاره وی یو شعر سره په بنده کې جذبه پیدا کیږي بل دعا م ورته کوي چې خوشحاله شي چې دا راته دعا کوم د ما دعا به الله قبلی او بل د دنیا په دې ژوند کې به کړاوونه راځي اخرت کې چې تاسو له الله کوم ژوند مقرر کړی دی هغې حصول دی به مونږ کوو هغې له به کوشش کوو زو سر پسیشا. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا ابو اسحاق عن حميد قال سمعت انس رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم الى الخندق فاذا المهاجرون والانصار يحفرون في غداة او حفر کو کنستل کول په یخ سبا کې مدینه منوره کله موسم یخ یخو جی ها فلم يكن لهم عبيد يعملون ذلك مریان نو چې دا کار کړی وي مریان یو خو ډېر لګو او کوم نو دا کار څوک کولی شي او څوک نه ها. فلما راى ما بهم من النسب والجوع قال اللهم ان العيش عيش الاخره فاغفر الانصار والمهاجر فقالوا مجيبين له نحن الذين بايعوا محمدا صلى الله عليه وسلم على الجهاد ما بقينا چې اولد نبی سم هغه چې بدوی دی من النسب چې مشقت دی صح مشقتو او مشقت دا چې کنستلم کوي او هوام لګي یخه ده او اوږي مو غریبانان دا اوږې د کوم ځای نه معلومه کړه د مخ د آثارو نه هم پته لګي او په خېټه یې کاڼي تړلي وو د هغې نه هم پته لګي وی اللهم ان العیش عیش الاخره دا ټول زه د اورېږه تطبیق ته کوم په معنا کامل ژوند د آخرت دی یو کامل یاره دنیا یې په منزله د معدوم وګرځو ناقص فاغفر الانصار والمهاجره دا هیر صرف ضرورت شری د وجه نه راوړه. فقالوا مجيبين له غیب جواب ورکوي نحن الذين الله رسول په مونږ مه یریږه مونږ هغه خلک یبایعو محمدا صلی الله علیه وسلم علی الجهاد با بقینا او بیعت مو کړی دی تر هغې پورې چې باقي و هغې پورې م کړی دی دا بیعت هم یو کال له نه کوو چې کال به دې ملګرتیا کوو دا بیعت هم یو 15 کاله له نه کوو چې 15 کاله به دې کوو بیا به دې نه کوو نه ابدا ابد خو زمانه غیر متناهی ده په جانب د مستقبل کې او موږ د دلته کې طول هم داخلو خو دلته سوال کوه یو ځای کې راځي چې هغسې ویلي چې لا عیش الا عیش الاخره او دلته راځي چې ان العیش عیش الاخره هلته ما ویل او دلته ان دی نو یا خدا ټول روایات بالمعنا دي څه دي د پیغمبر مبارک هغه الفاظ چاته پورې یاد نه دي او د هغې نه خپل الفاظو سره تعبیر کوي او یادا چې دا خو یو ځل نه دی ویلی دا خو بار بار ویلی شوي دي نو کله ممکن ده داسې ویلي چې لا عیش الا عیش الاخره الا سره او کله ان العیش عیش الاخره دی او هغې به جواب اوس بل ځای کې راځي چې حضور پاک به مخکې ووی او صحابه به وروسته وی نحن الذین بایعوا محمدا او کله راځي چې صحابه به لومبې ووی
او حضور پاک ورستو وي ما وی مولانا یو ورځ نه یو وخت نه کله به صحابه شروع کړه نو حضور پاک به جوابا ورته دا دو شعرونه وي او کله به حضور پاک شروع کړه نو صحابه به ورته جوابا دا شعرونه وي پوهېږې په خبره هېڅ تعارض پکې نشته دی نو دې نه دا معلومه شوه مولانا صاحب ځان پوه کړه چې دا د په خندق کې حضور پاک خپل هم خدمت کړی او دا معلومه شي چې یو خندق دفاع خپله کولی شي دا منافي د توکل سره ده اسباب خو به استعمالی که نه صحابو له ترغیبا دا شعرونه اوس سوال به دلته کوو چې دا خو د قرآن سره مخالفت راغی قرآن کې خو الله فرمایي وما علمناه الشعر وما ينبغي له دا حضور پاک شعرونه ولې ویلي یو جواب دا چې دا د پیغمبر مبارک خپل شعرونه نه دي دا پردي دي نو نقل د شعرونو خو کولی شي دا یو شو دویم دا چې دا شعرونه نو شعر څه ته وایي کلام موزون مقفا خرج بقصد هغه کلام چې موزونی خپل وزن فاعلون مستفعلون فاعلاتون وغیره چې کم فاعل معروس کې تاسو ویلی نو شعر هغې ته وایي چې وزن هم لري او قافیه اخیری حروفو کې یو بل سره موافقت هم لري او په قصد اوتی د خولې نه هغې ته شعر وایي او که قافیه برابري وزن یې نه یا وزن برابري قافیه نه هغې ته شعر نه ویلی کېږي بیا ورته رجز وایي او که بې اختیاره قافیه وزن دواړه برابري او بې اختیاره د خولې نه وتې وي نو دې ته هم شعر نه وایي څه ورته وایي رجز ورته وایي نو دا خو یا د پیغمبر مبارک خپل دینه او که وي بالفرض نو دا بغیر اختیار د پیغمبر مبارک د خولې نه وتې دي نو دې ته رجز ویلی شو او شعر ورته نه شو ویلی د ټولو نه ښکلې خبره درته وکړم په یو تمهید درته مخکې اقدام که زه دلته تاسو ته سبق وایم په پښتو کې او بعضې الفاظ د عربۍ هم پکې ذاتا کوم تاسو ته نو خلک تاسو چې سبا وی ته به خلکو ته څه وایي چې زمونږ استاد عربۍ کې درس کوي او که مخلوطه ژبه کې کوي او که پښتو کې کوي څه به وایې پښتو کې حالانکې ما خو پکې څه ټکي د عربۍ م استعمال کړي یا یو ملا صاحب په پښتو کې تقریر کوي دوه درې ټکي د انګریزۍ هم پکې استعمال کړي دوه درې د عربۍ هم استعمال کړي نو ته به څه وایې چې انګریزۍ کې تقریر وکړه یا په مخلوطه ژبه کې وکړه هغې دوه درولسو کې اعتبار نه ورکوي چې پښتو کې وکړه دقه رنګې حضور پاک ذاتي شاعر نو او مناسبت هم وله نه لري ولې ځکه شاعر خو ډېرې مبالغې کوي مبالغه دروغي او پیغمبر خو دروغو نه پاک ما ینبغي له نمبر ایک نمبر دو شاعر متهمی په خلکو کې وی دا مبالغې کوي او پیغمبر خو د تهمت نه الله ساتي نمبر تین شاعر چې شعر شروع کوي نو اول د ښځو اوصاف شروع کی تشبیب ورته وایي نو بیا یې ممدوح ته ورواړئ نو پیغمبر به څنګه د ښځو صفتونه او د شاعر په کلام کې همیشه ښځو ته اشارې او کنایې وي او عشقي خبرې وي نو پیغمبر له خو لا ینبغي دا ولا مناسب نه دي نو اوس به راشو که د پیغمبر د خولې مبارکې نه یو دوه درې شعره غیر اختیاري وتلی دي نو یا رجز شو او یا دا چې په یو دوه درې شعرو غیر اختیاري د خولې نه وتېدو انسان شاعر نه ګرځي دا خو دوه څلور شعره به ستا د خولې نه هم جوړ شوي دوه څلور به ما هم د خولې نه جوړ شوي نو څه معنا چې د شاعر شم څه یاد لري شو خبره دا پکې یو جمله شوه زه اوس ورپسې شم وبه قال حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز عن انس رضي الله تعالى عنه قال جعل المهاجرون والانصار يحفرون الخندق حول المدينه خندق کنست حول المدینه مدینې نه ګیر چاپېره خو دې نه مدینه نه مراد خان د دې نه هغه ځای مراد دی چې کوم ځای حضور پاک دیره شوی د ټولې مدینې نه ګیر چاپېره به څو خندق سینګ کنه وینقلون التراب على متونهم اعلى ظهورهم کته وی چې مخکې خو راغلل چې دا خاورې به اوچتولې په اکتادو نو په اکتدم د متن د ملا اطلاق کېږي که او یادا چې چا به په اولی وړلې او چا به په شا وړلې
وهم یقولون ګوره مخکې دوی ویلي دي دا ما تعارض دفع کا نحن الذين بايعوا محمدا صلى الله عليه وسلم على الجهاد ما بقينا أبدا قال راوي وي يقول النبي صلى الله عليه وسلم وهو يجيبهم ورألتم أنس ودلتم أنس دي ما تطبیق دتا او که صحابی یو دی چې کله به حضور پاک مخکې ویغي برستو وی کله به هغوی شروع که بیا به حضور پاک فرمایل اللهم انه لا خیر الا خیر الاخره دلته خیر راغی د ژوند په ځای تطبیق مې نه ته وکړه فبارک فی الانصار والمهاجره قال راوی انس ویؤتون راتللو شو دي خلقو ته بملء کفې من الشعیر دوه کفین ډک د اوربشونه دو کفین څه شی دی فیصنع لهم ای یطبخ لهم دا به پاخه شوره صحابو د پاره باهانت په وازګه سنخت بدبویا کې نجسه به نه وه وازګه چې زړه شي او بوی کوي که نه کوي او وازګه به یې بېلې کړه او دا ستوان به پکې واچول توزع بین یدی القوم د صحابو مخکې به دا کېښودلی شو والقوم جیاع وهي او دا مطعوم چې دی بشعة فی الحلق دا به بدمزه په مری کې به په خوند نه تېرېده ځکه وربشم دی او وازګم بوی کوي بشعة بدمزه ولها ریح باد هوا بوی به هم تېته منتنون یا منتنون بدبویا دا خوراکو د غریبانانو زوس ورپسې شه وبه قال حدثنا حلاد بن يحيى قال حدثنا دا اوږد حدیث ما ته پرېږده وه دلته د په دې خندق کې دوه معجزې د پیغمبر مبارک صادرې دي ذکر کوي معجزې خو ډېرې دي پکې خو دلته کې دوه ذکر کوي قال حدثنا عبد الواحد بن ايمن عن ابيه قال اتيت جابرا جابر ترى لما ما يو حديث راته اوروا فقال جابر إنا يوم الخندق یا یوم خندق النبی خندق فعلم جوړول شي نحفر کذ استلم کول فعرضت کدیتون نورا پیشورا مخ شو مونږ ته یو سخت چټان کدیتون معنا ستا دا خلق په کاڼي کې دا کاڼي نه دی زه درته معنا کومه کدیه هغې سخت ځمکې ته وایي چې د شګو د خاورو د مجموعې نه یو کلک شی جوړ شوی وي کاڼي ماتیږي د دې ماتېدل ډېر ګران دي خاورې او شګې یو ځای شي او د هغې نه یو کلکه ځمکه جوړه شي مونږ ورته په پښتو کې ترړه ځمکه وایو ترړه چې ته پې غوزارم کې نو په هغې کې هغه کودال دننه نه ننوځي په مشکله نه ننوځي زه خیر فعرضت را پیش وشه په دې خندق کې کودیتون شدیده سخت کاڼې د ووایه سخت کاڼې راغې نو صحابه وی چې دا خو نه کنستلی کېږي دا خو د راتلو دپاره لاره ده که دا کم په دې به کافر را پورې وځي نو فجاءو راله النبي علیه السلام ته خو په واسطه سلمان په خپله نه دي راغلی سلمان فارسي لیږلی دی دا مې تطبیق ته وکړه چې بل ځای کې راځي چې جاء سلمانو فقال نو سلمان ورته څه وایي هذه کدیتون دغه د کدیه عرضت را پېښه شوه په خندق کې فقال او فرمایل علیه انا نازل زه در کوزېدونکی ما ثم قام پاسد نبی علیہ السلام و بطنه په داسې حال کې چې خېټه معصوب تړلی شوی او بحجر په کاڼي دا کاڼي ولې په خېټه تړي یو وجه یې دا د لوږې نه ولې تړي یو وجه یې دا ده چې دا لوږې د وجې نه درد دي په دې خېټه کې او کاڼی ګرم دی څه دی لکه ګرم نو دې ګرموالي سره ټکور شي خو دا جواب کمزور دی ځکه دا خو ګرم دی خو ګرمي خو بیا سات پت ختمه شي دویم څه دی دا خېټه سپکۍ دی کاڼي سره درنه شي د ټولو نه ښکلی جواب درته وکړمه دا چې دا کله بنده اوږي شي دا سرمن چیپړه شي چیپړه پېژنې نرمه شي چیپړه نو چې چیپړه شي نو دا سرمن یو بل سره جنګېږي بیا نو دا پخه شي سوځېږي بیا نو دا کاڼې پکې منځ کې کېدي چې دا د سرمن یو حصه بلې حصې سره جنګېږي نه یا ښکلې خبره نو څه وایي ولبسنا مونږ درنګ تېر کړی و 3 ورځې لا نذوق ذواقا خوراک خو څه کې څه کم نه وه کړی وږي فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم المعولا معول پیژنې ګنتري کودال یو شی وي یو طرف ته هم سوکه یو بل طرف ته وي
ګنتري ورته وایي که نه هغه یې واخیست کسکوره نه ګورې هغه یې واخیسته نو فضربه بل ځای کې راځي چې 3 ضربې یې وکړې او هرې ضربې سره بسم الله ووایې فضربه فعاد وګرځېد دغه کاڼې دغه کودیا کسیبا شګې احیل بیدونکې شګې ته جوړې شو عبیدې داسې ته جوړه شوه یا احیما او احیل یو معنا د بیدونکې او بل روایت کې راځي چې یو ځلې وې بسم الله غزارې ورکړه نو ثلث عبیدله رڼا اوچته شو دوباره والا نو ثلث نورم عبیده رڼا اوچته شوه چې 3 باره والا نو باقیم ختمه شوه رڼا اوچته شوه نو حضور پاک وفرمایل وایي په دې یو رڼا راته خدای فارس وښاو زما امت بالته رسېږي په بل راته مداین وښاو په بل راته یمن وښاو فارس مداین یمن امت به دغلته فکر مه کوئ دې وخت کې کمزورې خندقونه که نه وې خو هلته به رسېږې فقلت ما دا یو معجزه شوه دویمه سوره اوس دې نه دا معلومه شوه چې مشر ته رجوع کوه چې څه مسله پېښه شي او د حضور پاک معجزه او طاقت هم معلوم شو فقلت ما یا رسول الله ائذن لي الى البيت ځکه صحابه وګیو فقلت لامرأتي فاذن لي پکې مقدر دی ناکد لاندې لیکلی دی نو چې لاړم نو ښځې ته مې ښځې سهله بنت مسعود انصاریه ده وی رأیت بالنبي صلی الله علیه وسلم شیئا بل ځای کې راځي 5 لوګه ما فی ذلک صبر ای ښځې په دې کې ټینګېدل نشته مې نه ټینګېږي ډېر خفه شوم پریشانه شوم فعندك حمزه مقدره که شیء څه شی شته نو قالت ښځې مې وی عندي شعیر اوربشي دي وعناق او د چیلې بچنګلی ده عناق ده ویختو والا ویزه د هغې پوټینی بچی فذبحت العناقه ما هغه عناق ذبحه که لکه د چیلی چې پوټې بچنګلی وي څونه غوښه به پکې وي یا 2 یا 3 کیلو وطحنت او اوړه هغه ګل زما ښځې الشعیره هغه اوړې هغه اوربشې میده کړلې اوړې ته واغه ګل حتی جعلنا مو وګرځوله غوښه په کټوۍ کې او ښځې مې اوړه واغه ګل ثم جئت رالم نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا په داسې حال کې رالم چې اوړه قد انکسر مات شوي مات ویل پېژنې خمبیره شوي چې اوړه خمبیره شي منځ کې اوچ وي منځ کې مات شي والبرمتو او کټوۍ بین الاصافیې په مابین د مرغونو کې وه مرغ پېژنې کم دی راپسې راغلي سر خوړلو ما ته ګوره د نغري په دې ګوټ باندې یو غوټه وي په دې بل ګوټ یو غوټی او په دې شا کې یو غوټی په دې باندې دا لوښې پروت وي نو په دې ته لوګي وځي که دا ني او غونډ کې دی نو اور نه بلیږي ثلاث الاصافي والديار البلاقع مختصر معنی کې دی ویلې دی نو څه وایي کټوۍ په مابین د چا کې وه د مرغونو کې داسې وخت کې رالم چې کټوۍ مرغونو د پاسه پرته وه اور بلېده او اوړه پاخه خمبیره شوي قریبه وه چې دا غوښه ان تنضجه دا خوړینه شوې وې نو فقاله ځان یې غایب فرض که التفات د تکلم نه غیاب ته راغی او بل ځای کې فقلت راځي تعیم لتصغیر یې وکړه چې لږ غوندې خوراک دی دا ځکه چې ښځې ورته ویې ګورې ټول راپسې رانولې ومې نه شرمې لږ تصغیر دی لږ خوراک دی فقم انت یا رسول الله ورجل او رجلان یو یا 2 کسان قال کم هو څومره دی وذکرت له قال کثیر طیب ډېر شی دی دا چېره طعام بد به نه وی ښه که څوک وایي چې طعام مړه څه یو 2 نوړی ډوډۍ پخ کړې وه سړي هسې بوتلو وی ډېر شی دی او طیبون د پردی ډوډۍ صفت به کې څوک د ډوډۍ له بوځي که ډوډۍ در باندې وخوري بیا را روان شي غاښونو کې ډکې وې ښه د سپېمو د ځان ډک کړي او بیا څه وایي مړه ډلې را باندې وخوړه مړه غوښه پکې نه وه مړه خوشکرو چې ویسې وکړولو نو خوارشه خېټه دې ډکه کړه نو اوس دا خبرې کوي دا زموږ دا بعضې عوام الناس دا چل کوي دا ګناه ده کثیرون د ډوډۍ صفت کوه چې ډېره ده طیبون علی قال جابر وی چې د حضور پاک راته وفرمایل قال النبي مقدر کوه چې قل لها ښځې ته دې ووایه چې لا تنزعي البرمه کټوۍ مه کوزوه
ولا الخبز او ډوډۍ مو باسه له تنور نه. نو یک تنور کې پورې کې خو سوځېږي، نو عدم ښکل کنایه د څه نه ده؟ د دې نه ده چې لا پخوه ما، لا ډوډۍ مه پخوه حتی آتیه زه ورځه. نو جابر یې مخکې کو او حضور پاک آواز وکړه قومو پاسې. دې وخت کې ګورې لا کافر نه دي را رسېدلي ښه، لا کنستل کوي پاسې. وقام المهاجرون او سوی وتا بل ځای به راشي ان جابرا صنع سورا، جابر دعوت کړی دی. فقومو ټول پاسې. نو مهاجرین هم پاسېدل، انصار هم. فلما دخل چې جابر په خده داخل شو قال ویحک تعالی تعجب دی جاء نبی صلی بالمهاجرین والانصار ومن معهم چې خادمان وغیره دي. خادمان خو لږ. قالت هل سألک تپوس یې دنه کړی چې څومره دی؟ ما وی نعم. بس وی فکر مه کوه اوس نو. فقالت خلو داخل شي ولا اوه بل ځای کې ښځه ورته وی فعل الله بک کذا و کذا، خدای دې داسې که تا ته ما نه وي چې پوه یې که دا خو ټوله دنیا راوسته دا به اوس مړی څوک. وی ما ورته ښځې ویلي دي. وی بیا ټیک تا داخل شي ولا تزاغتو ټیل مه کوئ. وجعل شروش رسول الله صلی الله علیه وسلم یکسر درود خو وایه جبلیانو یکسر الخبز ډوډۍ ماتوله ویجعل علیه اللحم غوښه یې پې د پاسه اچوله. ګوره په خپله دا د خدمت کوي، ډوډۍ په خپله ماتوي. او دا د پیغمبر د مبارکو لاسو ډوډۍ د صحابو خېټو لتلې ده ماشاءالله. ویخمر البرمه او چې څنګه به یې ترې غوښه او ښوروا را واچوله، کټوۍ به یې پټه کړه او تنور به یې پټه و. اذا اخذ منه چې ډوډۍ به یې وویستله. پیغمبر په خپله نه دي راغشتې، د هغه په امر دا شوي دي، نو نسبت پیغمبر ته کېږي. ويقرب الى اصحابه ثم ينزع بیا به نور ډوډۍ راستلې. فلم يزل يكسر الخبز ويغرفه او سمسه په غرفه باندې ښوروا راغشتل حتی شبعوا ټول ماړه شو. وبقي بقيه فقال عليه السلام فرمایل جابر ښځې ته کلي هذا، ځکه د حجاب نه مخکې خبرې دي. واهدي او خلق لم هدیه کې ورکا، ځکه خلک دي اصابهم متاعة لږه رسېدلې ده ورته، نور لم ورکوه. وبه غټه موجوده شوه. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا ابو عاصم قال اخبرنا حمزه بن ابي سفيان قال اخبرنا سعيد بن ميناء وقال سمعت جابر بن عبد الله. بعد الفاظ دقیق کم دا ذکر کوي. لما حفر الخندق رأيت بالنبي صلى الله عليه وسلم خمسا يا خمسا شديدا سخت لوگا خیٹے پوری کانی تردیو. فانكفيت إلى امرأتي خذت مائل شما فقلت هل عندك شيء فإني رأيت برسول الله صلى الله عليه وسلم خمسا شديدا فأخرجت لي جرابا تشدان في ساع من شعير. ورپتو لگی دا چه صادر کلوی. ولنا بوهیمتون، بوهیمه تصغیر دا بهمتون دی وڑا چیلو کے. دا جنون کورنه وا کور کې چې ولاړې ټپې چې بار ګرځي سربېږي. فذبحتها وطحنت او خدمه اوربشې وړکړې په فراغت الی فراغي ای ما فراغي د چې د ګړې د چیلې د الالولو نه او د غوښې ټوټول کولو نه فارغېدم خدمه فارغه شوې وه. وقطعتها دا چیلې مې کټ کړه فی برمتها په ټوټه کټوې ده. ها ضمیر ښځې ته راجع کې د کور نسبت ورته کېږي. ثم وليت العالم نمزام فقالت خذوا لا تفضحني يقول رسول من لك فالنبي عليه السلام وبمن معه لقرا ولا فجئته فساررت پټ مې وته فقلت يا رسول الله ذبحنا بهيمة لنا وطحنا الساعة من شعير قال كان عندنا علي وتوجه حضور پاک تپوسو کو چې څومره شی دی ما کې تیر شو. فتعال انت ونفر معك يوكس دودري فصاحت اوازك نبي عليه السلام فقال يا اهل الخندق ان جابر قد صنع سورا دعوت جوړ کړ سور دعوت. فحي هلا او حي منا اقبلوا سمعنا او هلا منا عجلوا اسم فعل دي. حي على الصلاة اقبلوا على الصلاة حي اقبلوا هلا عجلوا بكم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تنزلن برمتكم جابر طويل ولا تخبزن عجينكم حتى اجيء. تعرض نشتخه چې اوړه ما پورې کوي ډوډۍ ته مې جوړوي التوي مې راو باسه مال ته سمانا وکړه چې روخکل مخ کې داخله ول غواړي کنه ما داخله وي. فجئت ورلم پداسې حال کې چې جنبی علیہ السلام هم یقد خلق لمخ کې را روانو حتی جئت امرتي فقالت بك بك فعل الله بك فعل الله بك. تا تمانوي چې یوازې حضور پاک راولې او څو کسان. فقلت قد فعلت الذي قلت او بیا تپوسو کو ویلې دي ما ویو. فاخرجت لنا فاخرجت خدمه روي حضور پاک تا غوړو فبصق فيه لاړې پکې ټوکړلې. اوس برکت معنی کنه معنی
لاړې او دا لاړو والا شی چا ته رسېدلی دی د صحابو خېټو ته ماشاءالله وبارک او د برکت دعا یې وکړله ثم عمد قصد وکړه کټوی زمونږ ته فبصق فیه لاړې مبارکي تو کړې وبارکه ثم قال ادعو خابزة بل پخلي والا م راوغواړه هلکه 3 کیلو خو یوه پخولی شي بله راوغواړه چې 3 کیلو دی خو ډېر بجریا فلتخبز معي ای معکې دی اصل کې څه دی خودی ځان متکلم کا وقدحی من بربتکم او په کاسر او باسه د کټوې خپلې نه فلا تنزلوها او کته وې حضور پاک په خپله دا کار کړی دی ټیک ده دا ولې دوی ته امر وکړه بیا په خپلې خوا کې دی وکړه وهم 1000 دا میلمانه څوک ولکه زر څونه کسانو زر فاقسم بالله لاکلوا او دومره یې وخوړله که نه حتی ترکوه مطعومې پرېښود واپس شو و ان برمتنا زمونږ کټوې لتغط جوشېدله کما هیه لکه څنګه چې مخکې وه اوړه زمونږ لیخبدو نو پخېدل کما هوه نه وړی ډوډۍ کمه شوه او نه هغه ښوروا او غوښه کمه شوه د حضور پاک معجزه ده ورپسې چا وبه قال حدثني عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا عبدة عن هشام عن ابيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم اذ جاءوكم پاغه وخت چې رالل دا کافران تاسو ته من فوقکم ومن اسفل منکم اما وی چې دا ذکر شي سیاب ته مرادي هر طرف نه در باندې حمله وکړه یا من فوقکم بعض د عوالیون داخل شو د مدینه او څوک د لاندې نه و زاغت الابصار دا هغه وخت زاغت الابصار چې سترګې کیری بیرې شوې کیری بیرې پېژنې چې په چا یاره راشي دا سترګې داسې نیغ وي راپولی هم نشي داسې حالت در باندې را یا په ظاهر محمول د بعضې کسان داسې هیبت کې پرېوتل یا کنایه د دې نه ده چې پریشانۍ کې پرېوتل قالت كان ذاك يوم الخندق ورپسې چا وبه قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا شعبة عن ابي اسحاق عن البراء رضي الله تعالى عنه مړه عن البراء ټیک شو شابسې قال كان النبي صلى الله عليه وسلم ينقل التراب ينقل په خپله وړې ده بدې کې تعویل مه کوه خپله هم خدمت خپله وسوئ حتى اغمر بطنه یا اغمر بطنه یا اغمر بطنه غبارالود کدی تراب بطنه بطن د حضور دوړه په پریوتا یا اغبر بطنه شابته یقول والله لولا الله او کله دا ویلی دي کله غویلی دي لولا الله لولا هدایت الله مهتدینا ولا تصدقنا کدا خدای هدایت نه وي مونږ بس صدقه نه وکړې مونږونه بنو کړې وانزل النازل ک سکینه په مونږ باندې اطمینان چې ونه تختو وثبت الاقدام الا قینا زمونږ قدمونه الله کلک چې ونه تختو کوم ملاقش کافرانو سره ان الاولى دغه خلق اسم اشاره ده ان الاولى اسم اشاره ده کافران چې قد بغوا علينا په مونږ زیاتې کړې دي بکه مونږ پسې خپل کلی ته راغلي دي اذا ارادوا فتنه او دوی اراده د فتنې لري چې واپس مشرکان شي نو ابینا مونږ ورته انکار کړی دی ورفع بها صوته چې ابینا پدې بیا نور به مې خودی باندې بیا आवाज ډېر پورته کو او بل ځای راځي صحابه به مو سره وي ابینا ورپسې شا وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة قال حدثني الحكم عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نصرت بالسبا واهلكت عاد بالدبور سبا پیجنه سبا کم یو توي چې د مغرب نه کم بعد چلیږي مشرق ته ځي کم خوا نه دی لکه نه الاوړه مې وي مشرق نه چلیږي کم خوا ځي مغرب ته ځي دې شانه چې ځي دا ښکلې بادي دا د انور سمت سره رواني دا خشتۍ او دبور څه ته ویل کېږي چې جانب مقابل انور کم ما پرېوځي د هغې طرف نه را رواني دا مهلکې نو موږ له خدای پاک د سبا باد باندې فتح راکړه او عادیان په دبور هلاک شوي او د سبا کې څه فایده وه دوی چې د کوم غر شاته دیرو که نه نو چې هوا راتله نو دا زول او طوفان په مسلمانانو نه لګېده لکه تاسو چې د دې دارالحدیث دا ځای کې ناست یې او تیزه هوا راشي په تاسو به نه لګي او کافران مخامخ ولري نو په هغوی لګېده او که هغه بل باد وی بیا به تباهي وه د مسلمان دپاره بیا به دا باد په چا لګېده په مسلمان او بیا به هغه خاور هم د مسلمانانو په سترګو کې اچوله نو دا دې طرف نه لګېده
نو مسلمانان د غر په ویښ کې بچ کېدل او کافران یې ټولو تختول. شابته. وبه قال حدثني احمد بن عثمان قال حدثنا شريح بن مسلمة قال حدثني ابراهيم بن يوسف قال حدثنا ابي عن ابي اسحاق قال سمعت البراء رضي الله تعالى عنه عنهم يحدث قال لما كان يوم الاحزاب وخندق رسول الله صلى الله عليه وسلم خندق فخبل او کناو یا امر د کنستو ورک خندقه يخندق کنستو ته وای. ها رأيته ينقل من تراب الخندق حتى ورعني او پخپل اولیم ددا دے شاب وارا پټ کا زمانہ غبار سرمند خیټه مبارک وکانه کثیر الشعر. لیکن دی جمله باندې سوال راځي چې د پیغمبر مبارک په خیټه کو وخت ډیر نو یو مسروبه وا شمایلو کې درته وي خیټه خو خالی نو دا د چونکه د پیغمبر مبارک په خیټه خورې پرته وي او دی خو ته لري نو ګومان په چا وکړه د ویختو کو شبا فسمعته يرتجد بكلمات ابن رواحه وهو ينقل ورما وجد د پیغمبر خپل کلمات نه دا د عبد الله ابن رواحه دی وخت به یو جواب دا کړو کنه شابه ته ويقول اللهم لولا انت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فانزل سكينه علينا وثبت الاقدام الا دا لا تصدقنا زائد دخه دغه مخ یو د لاغلی دی ما لولا انت ما اهتدينا لولا انت ما تصدقنا لولا انت ما صلينا من بمنوي كړي يا بجان ان الاولى رغبوا علينا وان ارادوا فتنه بين قال ثم يمد صوته باخرها وبه قال حدثني عبدة بن عبد الله قال حدثنا عبد الصمد عن عبد الرحمن هو ابن عبد الله بن دينار عن ابيه ان ابن عمر رضي الله تعالى عنهم قال اول يوم شهدته يوم الخندق. دا خندق لومبيو اذا وتحاضر عبد الله بن عمر مناسبة يوم الخندق دي بس بكم مولانا.